أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والنعم، الحمد لله ذي الجود والكرم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، أحمده وأشكره، هدى ويسر وفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، النبي الأعظم والهادي الأكرم، المبعوث للعرب والعجم، وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله وعلى السير عليه أسلم وأحكم. درنو حاضرين، ولهر سنه مخکي د پیغام ټي وي کتونکو او اوريدونکو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم. هیله د چې جوړ روغ بیاس او زموږ د نن ورځې پروګرام بم د فام وړ وګرځيږي. تیر پروګرام کې موږ تاسو د الله پاک جل جلاله سره د شریک جوړولو اضرار ذکر کو، یعنی کوم انسان چې له الله پاک جل جلاله سره شریک ونیسي، الله پاک جل جلاله سره شریکان جوړ کی، د هغوی څومره اضرار دی، په دنیا کې څه ضرورونه دي، او په آخرت کې له کومو اضرارو سره دغه انسان مخ کیږي، او کومې ښېګڼې کومې لاسته راوړنې له لاسه ورکوي. نو دا وشو په نن پروګرام کې انشاء الله موږ د اسلام نواقص ذکر کوو. یعنی دغه هر عبادت نواقص لري، هر عمل نواقص لري، د نورو عباداتو د نورو اعمالو په شان باندې اسلام هم داسې نواقص لري، یعنی لکه نور اعمال چې ارکان لري، شرطونه لري، حکم لري، فضایل لري او نواقص لري، دا رقم ته دین اسلام هم اقسام لري، ارکان لري، شرطونه لري او حکم لري، فضایل یا بشمیره فضایل دي، داسې نواقص هم لري. یعنی انسان که په هغو لسو اعمالو باندې لاس پورې کړي، نو د دغه انسان د د ایمان او د اسلام او د سمات سي هغه انسان ایمان او اسلام له لاسه ورکوي، معاذ الله. لکه لمونځ، ځینې داسې شیانې چې هغه لمونځ باطلوي، اوس ځینې داسې شیانې سړی په لمانځه کې وکوي، د هغه انسان لمونځ ختمیږي، په روزه کې وکوي روزه ماتیږي. دا رقم ته اسلام کې هم نواقص شته، اسلام کې هم داسې شیان شته که چیرته هغه اعمال سړی وکوي په هغو باندې لاس پورې کړي، نو د دغه انسان هغه اسلام، هغه توحید، هغه ایمان، هغه عقیده دا له لاسه ورکوي، هغه عقیده یې باطلیږي. اول په هغو نواقضو کې، نواقض جمع د ناقض ده، ناقض عربي کلمه ده، پښتو کې معنا متول ده، ناقض معنا متوونکی. او په شریعت کې ناقض هغه عمل ته ویل کیږي چې په کولو باندې هغه فرض، هغه عمل باطلیږي. اوس دلته د اسلام نواقض هغه دی چې کله انسان وکوي، نو د هغه انسان اسلام ختمیږي، د هغه انسان عقیده باطله، د هغه انسان چې کوم ایمان ده هغه ایمان له لاسه ورکوي. خو دا ګڼ دی دا نواقض. اول په هغو نواقضو کې هغه له الله پاک سره شریک جوړول په عبادت کې، له الله پاک سره انسان شرک وکوي، اعاذنا الله، مثلا غیر الله ته سجده وکوي، غیر الله ته نظر وکوي، غیر الله ته ذبحه وکوي، غیر الله ته آواز وکوي. نو دا اولنۍ لماتوونکو د اسلام څخه ده. که چیرته یو نوع شرک دا انسان وکوي، یو نوع د عبادت یا غیر الله ته صرف که، عبادت ته الله پاک حق ده، الله پاک ته به یې سړی صرفوي، الله پاک ته به یې کوي. که یو انسان راولګیږي یو قسم ته عبادت، د عبادت په اقسامو کې، د عبادت په ډولونو کې یو ډول غیر الله ته صرف کړي، غیر الله ته یې وکوي، نو د دغه انسان چې کوم ایمان و هغه ختم شو، د دغه انسان چې کوم اسلام و هغه یې له لاسه ورکوي، اعاذنا الله، خسر الدنیا والآخره، سو دنیا کې هم د تاوانونو ښکار سو. ولې؟ دنیا کې نور چې د ده کوم عصمت و هغه پورته شو، عصمت جامې یې وایستلې، نور د دې انسان مال محفوظ نه دی، نور د دې انسان سر محفوظ نه دی. د قرآن دا فرموده ده چې دغه انسان معصوم الدم نه ده،
دغه انسان معصوم المال نه ده. نو اول په هغو نواقضو کې هغه شرک د اعاذنا الله له الله فاک جل جلاله سره په عبادت کې غیر الله برابرول، بنده له الله فاک سره په عبادت کې برابر کې، که هغه بت یې، که هغه انسان یې، که هغه قبر یې، که هغه تصویر یې، که هغه درخت یې، که هغه لمر یې، که هغه سپوږمۍ یې، که هغه ستوري وي. لکه دنیا کې قسمه قسمه ادیان تیر سوي، ځینو به د ستورو عبادت کاوه، ځینو به د لمر او ځینو به د سپوږمۍ او ځینو د بوتانو، ځینو د اور، ځینو د درختې. یعنی په دنیا کې ډول ډول ادیان، د ډول ډول د قسمه قسمه ادیانو پیروان شته. نو هر ډول عبادت هر ډول مخلوق ته لغیر الله له الله فاک نه سوا، هر ډول مخلوق ته چې انسان هغه عبادت صرف کړي، نو د دغه انسان د ایمان او دس مات شو، د دغه انسان ایمان ختم شو. دغه انسان چې کوم ایمان درلودی، کوم غټ دولت چې الله فاک ورکړی و، کوم لویه لورینه چې الله فاک باندې کړې وه، نو انسان هغه له لاسه ورکه او د تاوان او د خسران کندې تیزان ټیل واهو. قرآن کې الله فاک جل جلاله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وی بشکه الله فاک نه بهي دا چې له الله فاک سره شریک جوړ سي په عبادت کې. یو څوک له الله فاک سره عبادت کې برابر شي، له الله فاک سره ساري ومنل شي، نو الله فاک دې انسان ته بخنه نه کوي او بخنه کوي ما سوا د شرک ته. کوم انسان ته چې الله فاک اراده د مغفرت کړي، نو الله فاک بل عمل بل گناه چې انسان مثلا اعاذنا الله انسان زنا وکي، انسان غلا وکي، انسان رشوت وخوري، انسان سود وکي، انسان بل لوی بد گناه وکي، لوی گناه باندې لاس پورې کي، نو الله فاک جل جلاله که د مغفرت اراده ورته مغفرت ورته کوي. اما شرک که سړی وکي او فراغ شرک باندې مړ سي اعاذنا الله، نو دغه انسان ته بیا الله فاک مغفرت نه کوي. الله فاک د شرک جزا ذکر کوي: کوم انسان چې په شرک باندې لاس پورې کوي، نو هغه باندې څه تاوان رالی، په هغه باندې کوم جرم او په هغه باندې هغه ته کوم ضرر متوجه ده. الله فاک وایي: ومن یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا. کوم کس چې له الله فاک سره شریک جوړ کوي، نو هغه لار ورکه که په پره په ډیر لرې دلالت باندې غدال سو، هغه انسان لار ورکی سو. هغه چې پر سیده لارې باندې روان و، پر کومه لار باندې چې هغه لاره د الله فاک رضا ته تللې وه، هغه لاره جنت ته تللې وه. لهذا هغه لار انسان خطا که په ډیره بده لاره باندې یې سر شو، په ډیره بده لاره باندې تک فیل کوي، چې هغه لاره یو عظیمې کندې ته چې جهنم ده تللې د اعاذنا الله، نو هغه ځای ته به الله فاک د انسان غر ورغورځوي. نو انسان که غیر الله ته سجده وکوي، نو هغه انسان له الله فاک سره شرک وکوي، د غیر الله عبادت یې وکوي، الله پاک دې انسان ته مغفرت نه کوي، الله فاک دا انسان جهنم ته ورغورځوي. لکه قرآن کریم کې الله فاک فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ستاسو معبود یو معبود دی چې الله فاک ده، نسته هیڅ معبود ما سوا له الله فاک چې رحمان او رحیم ذات دی. نو تی به د غیر الله ته سر نه ښکته کوي، غیر الله ته به سجده نه کوي. د سجدې ځای الله فاک ته، د سجدې مستحق الله فاک ته. سجده د الله فاک جل جلاله حق ده. دا رقم ته د ضرر او د مشکلاتو په وخت کې غیر الله ته اواز سړی پورته کړي، د مشکلاتو په وخت کې غیر الله راوبولي، نو هغه انسان لاره خطا که سیده لاره خطا که د کفر او د شرک کار سو، او الله فاک انسان ته دا ګناه نه بخي که چیرته په دې ګناه باندې مړ سي. الله فاک قرآن کریم کې فرمایي: وی تاسې مه بولئ ما سوا له الله فاک، هغه چې تی ته تا ګټه نسي رسولی که یې عبادت وکوي، تی ته تاوان نسي رسولی که یې عبادت نه کوي، عبادت یې پرېږدی، نو تی ته هیڅ تاوان نه رسوي. داسې څوک له الله فاک سره عبادت کې مه برابروئ، داسې چاته اوازونه مه پورته کوئ، بلکې ستاسو حاجت روان، ستاسو مشکل کشا الله فاک جل جلاله ده. ستاسو مشکلات به الله فاک جل جلاله در حل کوي. قرآن کې راځي، الله فاک پروایي: ای یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو. صدق الله مولانا العظیم. الله فاک وایي که چیرته تی ته ضرر ورسیږي، نو هیڅ ضرر لرې کوونکی نشته مګر که خاص الله فاک جل جلاله ده. دا یو علمي نکته ده چې کله نفی و اثبات راسي حصر فایده کوي. قرآن کې الله فاک فرمایي:
جنس لري کوونکی نسته مګر کې یوازې الله فاک ده، یعنی د اضرارو لرې کول په الله فاک منحصر، له الله فاک څخه بل چاته تجاوز نشي کولی. نو لهذا کاشف د اضرارو لرې کوونکی د مشکلاتو راوستونکی د مشکلاتو یوازې د الله فاک ذات ته، غیر الله به په دې کې له الله فاک سره نه برابره یې. دا رقم ته که څوک غیر الله ته نظر صرف کړي، مثلا د بل د بنده لپاره نظر په ځان ومني، یا مثلا غیر الله ته ذبحه وکړي، دا عبادت ته دا د الله فاک حق ده، خاص الله پاک ته به یې سړی کوي چې غیر الله ته وکړي، نو هغه انسان د تاوان ښکار سو، هغه انسان د هلاکت کندې ته ځان ټیل واهو، هغه انسان خسر الدنیا والآخره سو. الله پاک په قرآن کریم کې فرمایي ووایه ای علیه السلام خپل قوم ته، بلکې تمام انسانیت ته، دوی ته دا ووایه بېشکه زما لمونځ او زما نسوکه د نسب ګڼ تفسیرونه راغلي، خو عام مفسرین کرام د نسوکه تعبیر په ذبحه باندې کوي، یعنی ذبائح زما مرګ او زوند چې ده لله رب العالمین، خاص الله فاک لره ده چې پالونکی د تمامو عالمینو ده. او فدی زه امر شوی یم، او زه اول د مسلمانانو یم. قرآن کې الله پاک وایي لله، لام لفاره د اختصاص ده، د لامې اختصاص قانون دا ده، د ده مخته چې کوم څه یي هغه په وروسته کې منحصر کوي، یعنی د لام معنا دا ده چې دغه شیان په الله فاک منحصر دي، له الله فاک څخه بل چاته تجاوز نه کوي، بل چاته نه ورتیریږي. یعنی الله فاک وایي زما لمونځ چې ده دا رقم ته زما ذبائح، ووایه دوی ته دا چې زما ذبائحه دا رقم ته زما مرګ او ژوند، دا ټول په الله فاک متمرکز ده، الله فاک منحصر ده، له الله فاک نه سوا بل څوک د دې مستحق نه ده، دا د الله فاک حق ده. لام لفاره د اختصاص لپاره د استحقاق، دا د الله فاک حقوق واجبه دی په بنده باندې، دا د الله فاک حقوق دی. غیر الله ته به یې سړی نه صرفوي، که غیر الله ته صرف کو، نو لهذا دغه انسان له الله فاک سره شریک جوړ کوي. داسې نور امید به خاص الله فاک ته انسان ساتي، ویره به خاص له الله فاک څخه کوي، بل څوک به په دې کې له الله فاک سره نه برابره یي. که چیرته انسان په دې کې له الله فاک سره یو څوک په ځان باندې ومانو، یو څوک یې برابر کوي، نو دغه انسان ایمان ختم شو، ایمان یې مات کوي، د ایمان او د اسلام او دسې مات سو، ایمان او اسلام یې ختم سو، د اول له نواقضو د اسلام نه ده. او دوهم ناقص د دین اسلام هغه چې ده وسائط دی، له الله فاک جل جلاله بغیره الله پاک جل جلاله څخه نور وسائط لټول، یعنی له عین له هغو څخه غوښتل. وسائط جمع دی واسطې، واسطه و وسیله یو شی ده. وسیله څه ته ویل کیږي، څو ډولونه لري، نو په دې باندې پوهیدل پکار ده، او کومه نوعه کوم ډول د وسیلې هغه ناقص د دین اسلام ده. وسیله عربی کلمه ده، معنا یې دا ده طلب د هغه شي چې الله فاک ته سړی په نږدې کیږي. عام کتابونو د لغت عربي چې دي لکه مثلا قاموس وغیره، دا ټول د وسیلې تفسیر په قرب باندې کوي. وسیله یعنی هغه عمل، هغه څه ته وایي چې الله فاک ته سړی په نږدې کیږي. ذاتي که د الله فاک نوم مې، د الله فاک صفت یې، دعای عملی وسیله چې ده هغه طلب د هغه شي چې الله فاک جل جلاله ته سړی په نږدې کیږي. خو دغه وسیله چې ده هغه درې ډولونه لري، یوه مشروعه وسیله ده، یوه بدعي وسیله ده، یوه شرکي وسیله ده. مشروعه وسیله هغه چې الله فاک ته هغې اجازه ورکړي، یا په احادیثو نبویو کې د هغه اجازه راغلي، د هغه په هغه باندې امر سوی، لکه مثلا توسل په اسماو د الله فاک جل جلاله، توسل په صفاتو د الله فاک جل جلاله، په توسل په اعمال صالحه، او توسل په دعا د نیکانو باندې. دغه ډول توسل جایز ده، په دې کې هیڅ غبار نشته، په دې کې هیڅ مزایقه او هیڅ تنګي نشته. بنده کولی شي چې دغه رقم وسائط الله فاک ته ولټوي، په دغو باندې الله فاک ته ځان نږدې کړي، د دغو په مټو باندې له الله فاک څخه غوښتنه د خپلو حاجاتو وکړي.
نو اول په هغو کې اسماء د الله فاک، صفات د الله فاک دي، دا بالکل مشروع دي، الله فاک دي حکم کړی، الله فاک دي اجازه ورکړي. الله فاک قران عظیم شان کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الله فاک وی خاص الله فاک جل جلاله لره نومونه دي، تاسو بولی الله فاک جل جلاله په هغو نومونو باندې، په هغو نومونو باندې الله فاک ته ځان نږدې کوي، په هغو باندې له الله فاک جل جلاله الله فاک نه غوښتنه کوي. یعنی کله چې تاسو د هغو اسماو د هغو صفاتو ذکر وکړئ، نو تاسو الله فاک ته نږدې کیږئ او الله فاک جل جلاله ستاسو حاجات پوره کوي. دا رقم ته توسل په اعمالو باندې جایز ده، فنیکو اعمالو باندې. سړی په شروع کې نیک اعمال وکړي، له هغه وروسته خپل حاجات الله فاک ته فیش کړي، خپل حاجات الله فاک ته وړاندې کړي، نو الله فاک جل جلاله بیا د هغه انسان هغه حاجات ورپوره کوي. دا جایز دی، په دې باندې د شریعت حکم راغلی، په دې باندې د دې وسیلې د دې ډول د دې قسم وسیلې شریعت اجازه ورکړي. الله فاک قرآن کریم کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الله فاک جل جلاله وایي ای کسانو چې تاسو ایمان لري، باور لري د الله فاک جل جلاله په یوالي، په رسالت د رسولانو، په باس بعد الموت باندې، له الله فاک نه وویریږئ، د الله فاک له عذاب نه وویریږئ. او تاسو وغواړئ الله فاک ته، طلب کوي الله فاک ته وسیله، یعنی طلب کوي الله فاک ته داسې اعمال، داسې اعمال وکوئ چې الله فاک تاسو په نږدې کیږي. هغه وسیله څه ته ویل کیږي؟ الله فاک خپله د دې اجمال تفصیل کوي، خپله د دې تفسیر الله فاک جل جلاله راته کوي. تاسو جهاد وکئ د الله فاک په لار کې، تر څو تاسو الله فاک ته الله فاک تاسو ته نجات تر نصیب کړي، الله فاک تاسو مشکل ختم کړي، الله فاک جل جلاله تاسو ته په دنیا او آخرت کې نجات او خلاصون له مشکلاتو څخه در په برخه کړي. نو آیت کریمه کې د وسیلې تفسیر په جهاد باندې، په عمل باندې وشو. له آیت نه معلومیږي چې په اعمالو باندې توسل الله فاک ته جایز ده. او دا ډول د بخاري او د مسلم روایت ده، درې کسانو بني اسرایلو کې چې کله هغه یو غار ته ننوتل د باران له وجې، د غره له سره په غره کې غار و، هغه ته داخل شو، د غره له سره لو غټه ډبره یا ګټه راورغړېده، د غار خوله یې بنده کړه. نو چې دوی هره هڅه وکوله نشوی لرې کولی، عجزه سو. الله فاک جل جلاله ته خپل نیک اعمال فیش کو، الله فاک ته هغه وسیله کو. نو الله فاک جل جلاله د دوی د اعمالو په ذریعه باندې هغه ډبره لرې کړه، هغه ګټه الله فاک ته غار له خولې نه لرې کړه. پر دې باندې د غار خوله کولاو شوه، خلاصه سوه، او دوی له هغه کوم مشکل کې چې راګیر و، له هغه مشکل څخه الله فاک وایستل. نو لهذا له تیر آیت او له حدیث نه معلومیږي چې په نیکو اعمالو باندې توسل جایز ده. دا رقم ته په دعا باندې، په دعا د نیکانو باندې توسل جایز ده، قرآن د دې اجازه ورکړې. او دوهم نوعه، دوهم ډول د توسل چې ده، هغه بدعي توسل ده، هغه توسل ده چې د هغه شریعت اجازت نه دی ورکړی، شریعت یې منع کړی ده، یعنی د هغه اجازت راغلی نه ده. نو انسان نشي کولی چې شریعت ته کوم شي اجازت نه وي ورکړی، انسان هغه کوي. لکه توسل په زوات و فضیله، توسل په زوات د انبیا علیهم السلام، توسل په زوات ته دغه د اولیاو، او دا رقم ته نور هغه توسلات چې الله فاک جل جلاله د هغه حکم نه ده رالیږلی، شریعت په هغه باندې نه ده وارد شوی، دا رقم ته توسلات، دا رقم ته وسیلې الله فاک ته لټول دا جایز نه دی. انسان نشي کولی چې دا رقم ته له ځان نه وسایل الله فاک جل جلاله ته ولټوي، نه هغه وسایل چې الله فاک یې اجازه ورکړي. په هغه باندې باید انسان اکتفا وکړي، باید په هغه باندې انسان بسنه وکړي. دې باره کې چې کوم روایت مثلا راغلي، کمزوري روایت دی، نو لهذا توسل به په هغه څه باندې کوي چې الله فاک جل جلاله د هغې اجازه درکړي. له دې نه ځان ساتل، له داسې توسل نه ځان ساتل پکار. او بل قسم شرکي توسل ده، اعاذنا الله، دا ډېر لوی خسران او لوی تاوان ده، او له دې نه ډېر خلک نه خبره یي. نو هغه له انسان سره ظلم کوي، هم له ځان سره ظلم کوي، هغه ځان د هلاکت کندې ته ټیل وهي. که سړی بد عمل کوي، تاوان یې چا ته رسیږي؟ سړی د پنځه منټه په دې باندې سوچ وکوي، په دې باندې د غور وکوي، که زه دا عمل کوم آیا د دې تاوان بل ته رسیږي که ما ته رسیږي؟
نو اغه لکه مثلا توسل یعنی غختنه لغیر الله څخه، مثلا لولی څخه، یا لنبی څخه، یا لقبر څخه، یا لبل مخلوق څخه. دارک سړی د یو حاجت غختنه کوي چې ته زما دا حاجت رافره کړې، یعنی دا مطلب وسیله الله فاک ته نه ګرځېدي، له دې څخه تعبیر په وسیله باندې کوي. هغه برای راست له هغه څخه مطالبه کوي، برای راست له هغه څخه غوښتنه کوي. لهذا دا ډېر لوی جرم له الله فاک سره شریک برابرول ده، ځکه د الله فاک صفت هغه دی غیر الله ته ثابت کوي. الله فاک قرآن کریم کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، لا تدعو من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم. الله فاک وایي تی مه بولئ له الله فاک ما سوا له الله فاک هغه چې تاسو ته ګټه نشي رسولی، تی ته تاوان نشي رسولی. داسې څوک له الله فاک سره برابرول، داسې چاته اوازونه پورته کول، داسې چاته د الله فاک حق ورکول، دا شرک ده. شاول الله دهلوي رحمه الله کتاب کې لیکلی دی، وایي دا شرک دې ته وایي چې د الله فاک صفات بنده ته، یا د بنده صفات الله فاک ته ثابت کړي، نو دا د الله صفت ته تی بنده ته ثابتوي. لهذا لوی جرم، عظیم جرم ده. اوس ګوره، یو ډول توسل، مشروع توسل، په دې باندې د ټولو اتفاق ده، د ټولو باندې اجماع ده، هیڅ مضایقه پکې نشته. په دې نورو کې جنجال، مشکلات، بعضی اجماعا شرک ده معاذ الله، او بعضی بدعت توسل ده. لهذا پوکې خلک غور کوي، جنجالونه، مناظرې، د دې ضرورت نشته، ولې د دې بدیل شته. اوس ګوره، هغه مشروط توسل الله فاک ته هغه حکم رالیږلی، په هغه باندې د تمام امت اتفاق ته، هیڅوک له تا سره په هغه کې اختلاف نه کوي. پکار دا ده هغه وکړ سي، د دې ضرورت نشته. اوس که د دې بدیل نه وای، سړی به کوشش کولی. لهذا چې د دې بدیل شته، نو دا بیا ډېر غلط کار ده چې په هغه برسیره بیا سړی خود کوي، مشکلات را ایجادوي، امت په ډلو تپلو باندې ویشي، ده د عوامو ذهن تقسیموي. اعاذنا الله، خلک د بدعاتو، د شرکیاتو کندې ته ټیل وهي. پکار دا پکار نه ده. پکار ده هغه مشروع توسل په هغه باندې لاس پورې سي. الله فاک دې موږ وتی ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. الله فاک دې استقامت په دین باندې رانصیب کړي. بس موږ د نن ورځې پروګرام همدومره و. الله فاک دې وکړي چې ستاسو د فام ول ګرځېدلی. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.